همدې اړه د حزب اسلامي د سیاسي کمیټې رئیس او د ګلبدین حکمتیار د زوم غیرت بهیر په مشرۍ د پلاوي غړو نن کابل ته پر رسیدو ویل چې دوی د سولې له پیغام سره کابل ته راغلي دي. په همدې اړه به د خپرونې قدرمن میلمه په افغانستان کې د حزب اسلامي د اجرایه شورا غړي عبدالجبال شلګری صاحب سره خبرو ته کینو چې ورته ښه راغلاستم وایو. شلګری صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی، مننه چې موږ سره مل یاست. شلګری صاحب، دا پلاوی د سولې دپاره که څه هم ویلي دي چې موږ کوم امتیاز نه غواړو او تاسو هم واورېدل، خو بیا به هم ځینې شرطونه حتما موجود وي. د ملي وحدت د حکومت له مشرانو سره به د دې پلاوی د ټینګار وړ مهم ټکي ستاسو په نظر څه وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، مننه کوم تاسو ته او د تلویزیون لیدونکو او دونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې استوم. زه له ټولو نه مخکې د دغه پلاوي راتګ ته ښه راغلاست وایم. دا یو ښه قدم ده. تاسو په جریان کې یاست، د حکمتیار صاحب له خوا چې مخکې هم یو پلاوی دلته حضور درلودل، زیات مذاکرات یې څو پړاوونو کې سرته رسولي، سول د عالي شورا سره او د حکومت د لوړ پولو چارواکو سره یې لیدنه کاته کړې دي. تر کومه چې زه معلومات لرم، په ډېرو ټکو باندې تر اوسه د دواړو خواوو لخوا موافقه شوې ده. داسې تاسو پوښتنه وکړه چې کوم ټکو باندې به زیات ټینګار یې. زه د ما د معلوماتو له مخې باندې یو هغه څه دي چې د جناب حکمتیار صاحب د حزب اسلامي د نورو لوړ پولو چارواکو چې هغوی د ملل متحد یا د امریکا د متحده ایالاتو لخوا په تور لیست کې نیول شوي دي، یا نور بندیزونو په هغوی باندې دي، د دغو بندیزونو لرې کول دي مهم ټکی همدا ده. بل هغه بندیان چې د حزب اسلامي متحدین دي تر اوسه د افغانستان په بېلابېلو ولایاتو کې دي، د دغه پلاوي جدي غوښتنه همدا وه چې دغه بندیان باید د بند نه خلاص شي. درېیمه عمده غوښتنه یې د افغانستان مهاجرین تر اوسه هم په پاکستان خصوصا هلته اوسېږي، او نغونه خاص ډول باندې هغه کم سي نصرت مینه په شمشاتو کې زموږ مهاجرینونه هلته اوسي، د هغوی د اسکان دپاره باید داسې د حکومت له خوا اطمینان پیدا کړي تر څو هغوی ابرومندانه راسي او دلته جای په جای شي د هغوی دپاره. شلګری صاحب، زما یوه پوښتنه ده چې په خپله په سیستم کې په نظام کې د مقام او یا هم ځای غوښتونکي به هم وي په همدې ترس کې؟ بله، ګوره دا په حکومت پورې اړه لري. حزب اسلامي ډېر متخصص کادرونه لري او هغه کولای شي هغه کادرونه د افغانستان په اوسنیو سختو شرایطو کې چې موږ د اداري فساد نه او بېلابېلو مشکلاتو څخه سرټکونه کوو، که هغوی دا شرطونه هم نه وړاندې کوي، دا به په ګټه باندې سي. هغه کادرونه چې حزب اسلامي نه تر اوسه د باندې پاتې دي، هغوی راسي په حکومت کې د دې حکومت استحکام دپاره، د افغانستان د ملت دپاره، د خدمت کولو لپاره او په افغانستان کې د یو اسلامي او متحد نظام راوستلو دپاره باید د هغوی څخه ګټه واخیستله سي. دا په نظام کې امتیاز نه ده، بلکې دا د افغانستان په د اوسني نظام په جوړښت کې او هغوی سره د همکارۍ او کومک په خاطر باندې کېدلی سي. دې ته اړتیا وي چې هغه کادرونه هم دلته په نظام کې جای یو بل ټکی هم ده. د پلاوي غړو په خبري کانفرنس کې ویل چې دوی غواړي افغانستان له اوسني خونړي حالت نه وباسي. تاسو څه وایست؟ دا به پر امنیت باندې چې دا د په پسرلي کې مو لومړۍ بېلګه ولیدله، خونړۍ بېلګه، څه ډول اغېز ولري ستاسو په نظر؟ په لنډه توګه که ووایاست صاحب. که رښتیا هم حزب اسلامي خدای وکړه د حکومت سره موافقې ته ورسېږي، زما په نظر باندې لوی تاثیر به دا وي چې نور به په افغانستان کې د جګړې مشروعیت له منځه څخه ولاړ شي. لا اقل هغوی به نور څوک به دلته د جنګ دوام جایز ونه بولي د افغانستان ولس، او هغه نور څوک چې هم په جنګ باندې ټینګار کوي د هغوی په سپوپو کې هم ډېر داسې کسان دي چې د حزب اسلامي دغه تګلاره خوښه که افغانستان له حکومت سره خپل اختلافات د سولې له لارې حل کړي او د راسې د صلح خبرو ته کښېني. تاسو به څه کوئ د دې ډلې په راتګ سره؟ به په کابل کې د حزب اسلامي څو خورې کمکۍ ډلې چې دي، د وقات، سباون او یا هم د جمعه خان همدرد صاحب په مشرۍ سره یو ځای شي، او که یعنې د ګلبدین حکمتیار مشرۍ به ومنئ تاسو او که نه؟ دلته ډلې نه دي موجودې، لله الحمد.
سباون صاحب د یو بیل حزب لري د حزب متحد اسلامي په نامه باندې او حزب اسلامي سي د ارغندوال صاحب تر قیادت لاندې دلته سیاسي فعالیت کوي. دغه مسله د حزب اسلامي خپل داخلي مسله ده، که خدای وکړي د حکمتیار صاحب مشکل له دغه نظام سره حل سي او د هغوی د ابرومندانه او په عزت راتلو دپاره افغانستان کې زمونږ مساعده سي. دا زه جدي مشکل نه بولم، دا د حزب داخلي مشکل ده، د داخلي مشکل حل کیږي. موږ اصول لرو، موږ اساسنامه لرو، د هغوی بنا باندې کېدل دا مشکل زما په نظر باندې ډېر مشکل نه ده. لویه خبره به دا سي وکړی سي هغه شرایط رامنځته سي انجینر صاحب حکمتیار په ابرومندانه شکل افغانستان ته تشریف راوړي د مشر په توګه، په خپله د دغه حزب د مشر په توګه. تاسو یې منئ؟ حکمتیار صاحب هغه څوک دی چې د هغې تر مشرۍ لاندې د افغانستان یو لویو پرګنو یوه لویه برخه د افغانستان په جهاد کې د حکمتیار صاحب تر قیادت لاندې برخه اخیستې وه، او د افغانستان په جهاد کې حزب اسلامي هغه حزب چې تر بل هر چا یې د دې ملک په ازادۍ کې لویه ونډه درلوده. شلګری صاحب، تاسو زما سوال ته ځواب را نکړ. قمندان لاندې په زرهاوو کسان شهادت رسېدلي دي. دا مشکل به نه وي که حکمتیار صاحب افغانستان ته تشریف راوړي، دا ډېره لویه خبره نه ده. یعنی تاسو یې منئ؟ حزب اسلامي کې اصول موجود دي، موږ به د ټول د هغوی اصولو پیروي په نتیجه کې انشاءالله. زه به بلې پوښتنې ته راشم، ځکه چې تاسو په مستقیمه توګه ځواب نه وایاست چې تاسو یې منئ او که نه. بله پوښتنه به راواخلم. په لا کړکېچن سیاسي بهیر کې د حزب اسلامي د ډلې زیاتېدل، د ملي یووالي په حکومت کې چې د اکثرو په وینا په غوټ منځ کې هم درز مخ په ژورېدو دی، د لا غښتلتیا او نږدېوالي سبب وګرځي، او که دا درز به لا ژور شي او د اختلاف سبب به شي؟ صاحب، په هیڅ صورت سره صلح او یووالی او اتفاق دا د الله حکم ده. زه دا په نیک فال سره بولم، که چیرې حکمتیار صاحب تشریف راوړي او د افغانستان حکومت د هغوی شرایطو سره موافقه وکړي، زه د دغه نظام په ټینګښت کې دا د دې تاثیر یو ډېر لوی تاثیر بولم. ډېره مننه. خدای به وکړي چې انشاءالله د هغوی په راتګ سره دغه نظام لا هم مستحکم سي. کور مو ودان، په خیر اوسئ، او ډېره زیاته مننه کوو له تاسو نه شلګری صاحب. مهرباني مو وکړه.